السلام علیکم ملګرو. جنید خان یم. ته کې هرې پارټۍ سره تعلق لري نو نن دی ویډیو کې تاسو سره یو داسې ویډیو شریک کوم چې به ته از پاکستاني ګوري، که ته ان پی سره تعلق ساتي، که ته جمعیت علماء اسلام سره تعلق ساتي، که ته پی ټی آی، که د پاکستان هر سیاسي پارټۍ سره تعلق ساتي، خو دا کوم ویډیو چې تاسو سره شریک کوم دا به از ته پاکستاني ګوري. از پاکستاني نه پس بیا ته از مسلمان ګوري، از مسلمان نه پس ته بیا از پښتون ګوري او هغه نه پس په خپل رائے مو سره شریکې چې آیا ایمل ولی خان صاحب دا کوم ویډیو کړی، دا کوم خبرې دې کړي، دا د صحیح کړی دي کنه. هغه نه بس په خپل ځړ باندې لاس کړي او کمنټ پوکې چې آیا دا د صحیح ویلي دي کنه. نو ډېر ټایم مو نه خرابوم، دا ویډیو در سره شریک کوم. هغه نه پس په خپل خبرې هم کو چې آیا ایمل ولی خان صاحب دا ټیک خبرې کړی دي کنه. پی ٹی آئی وہی پارٹی ہے کہ ان کی صوبائی حکومت نے باقاعدہ مدرسے کو ایڈ دیا ہے. وہ مدرسہ جو دہشت گردوں کا کارخانہ ہے، اس مدرسے کو باقاعدہ سرکاری ایڈ دیا گیا ہے. دیږي کې به تاسو سره یو خبره کلیر کوم چې دیږي کې به ایمل ولی خان صاحب مونږ داسې یو انسان وګڼو چې دا یو عام انسان نه، مطلب ان پی نوم به د سره او باسو، پارټیانو نوم به د سره او باسو، سیاست به د سره او باسو. ځکه ډېر مرګري وای شه د پارټۍ سره تعلق لري نو کېدای شي په هغې باندې د ما دا خبرې بدې ولګي یا ای وله څه بل رنګ ورکړي چې نه داسې نه ده، او یا د عمران خان چې کوم سپورټران یې هغه مطلب هم دا ویډیو مخکې شیر کړي. موږ به داسې ازوم کو چې هغه یو عام انسان دی او ان پی تعلق ان پی سره غاړو سره تعلق نه لري. ځکه د په وجه باندې زه ټوله ان پی پارټي بدنامول نه غواړم. اکثر د داسې قسم خبرو کې چې په هغې باندې زموږ د پښتنو یا د اسلام چې علماء کرام دي دغه جوړه د ټیسټ ورسي. مخکې هم د داسې خبرې کړي چې زما د تهوار زما چې کم کلچر دی د پښتون کلچر چې غټ دشمن دی هغه مولا دی. نن دا خبرو که چې عمران خان داسې مدرسې سپورټ کړي دي چې هغه نه دهشتګرد جوړیږي. نو تاسو مال په پاکستان کې داسې مدرسه او خلای، تاسو مال پاکستان کې داسې مدرسه په ګوته کوي چې هغه نه دهشتګرد تیاریږي، هغه کې دنه دهشتګرد تیاریږي. دا خو کچري انټرنیشنل میډیا درا بیان راوچت کو نو هغه به اسلام له څومره پسپک نظر ګوري، ای به مدرسو له څومره پسپک نظر ګوري چې دا خو واقعي چې د ملک کس دی او یو خب مطلب یو سلیبریټي د خلک فالو کوي چې هغه داسې خبره کوي چې په مدرسو کې دهشتګرد تیاری. دا به واقعي په مدرسو کې دغه رنګ چل به کېږي، ځکه خو دی وایي دغه رنګ. نو ډېره د افسوس خبره ده. دې کې زه اوس سیاست طرف ته لږ راوړم. دې کې زموږ چې څومره پی ډي ایم کې پارټیان وي، پی ډي ایم کې څومره علما کرام او د جمعیت علماء اسلام، جمعیت طلبه اسلام چې کومه غټه پارټي ده د مولانا فضل الرحمن صاحب، هغه هم داسې خلکو سره اتحاد کړو. آیا نو اوس تاسو ماله وایي چې د پاکستان سیاست چې کوم دی دا منافقت دی که سیاست دی چې یو سړی د خپلو مفادو دپاره داسې دشمن سره لاس ملو کړي، داسې کس سره لاس ملو کړي چې هغه ټول عمر په اسلام پسې، چې هغه ټول عمر علما کرامو پسې خبرې کړي. دا داسې ډېر مطلب زه دې زه سیاست له نه راوړېدم. زموږ پاکستان ته هر سړي ښه برابر نقصان رسولی دی، هر سړی خپل مفادو پسې ګرځېدلی دی، هر سړی کرسۍ پسې ګرځېدلی دی. زه اکثر داسې خبرې کوم نو بیا د پی ټي آی والا شي یا د نور څومره هم پارټیانو والا شي په دی باندې بدو لګي. نو زه خو ګوره یو پارټۍ سره هم تعلق نه ساتم. زه دا ویډیو چې کومه جوړوم دا زه نیوټرل ویډیو جوړوم، ایز پاکستاني ویډیو جوړوم. تاسو زموږ پاکستانیان چې څومره دنیا کې شاله پاتې شوي، زموږ نه پس چې کوم ملکونه آزاد شوي دي، چاینا تاسو وګورئ زموږ نه څو کاله پس تقریبا 2-3 کاله پس هغه آزاده شوې ده، هغې ته راکوي له وګورئ. داسې ډېر ملکونه بنګلادیش ته راکوي له وګورئ. نو زموږ ملک کې چې کوم سیاستدان راغلي دي، کرپټ دي، غله دي، دوی زموږ ملک تباه کړی دی. دوی زموږ چې راتلونکی کم کل داسې لکه ماشوم لا پیدام نه دی او قرضدار دی. نو دا ټوله وجه د چا ده؟ همدغه کرپټ پالیټیشن، همدغه غلو سیاستدانو ده. خو مونږ خلک هم اوس دغه خلک سپورټ کوو، دوی پسې زنده‌باد نارې وخو، دوی په سر یو بل سره جګړې کوو، د دوی په سر بل خور مور ستایو. ډېره د افسوس خبره ده. دا ټوله غلطي زموږ عوامو ده. نو یو ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. ډېره زیاته مننه. والسلام.